محبت نه وي خیال کا وچروان نشي زمینګه محبت نه وي خیر دې که بدنام شي په دې کلی مو شهرت نه وي او د خاندانی مالدار دخلینه قدریوب نه خيږي د خاندانی مالدار دخلینه قدریوب نه خيږي ستاد لهجې نه پته لګي جوړ تاسو سره دولت نه وي زه ډیره شکریا ادا کوم د ننګیال صاحب او د پروفیسور مشال صاحب اترشاه سر چې موږ له مقرره کړ خپل شاعري پیش کولو نو زه به اول یو درې شعر وایم بیا به تاسو ته غزل وړاندې کوم شعرونه دا چې هغې چې زه لیدلی نو یو هفته پې تېره شوه هغې چې زه لیدلی نو یو هفته پې تېره شوه چې زه به ورته یاد یم که نه زما خو هېره شوه او ما یې د ناروغې تپوس وکړلو چې څنګه ده ما یې د ناروغې تپوس وکړلو چې څنګه ده کشر خور یې وویلې چې ستا په عشق کې ډېره شوه او ما به دې ته هر وخت انتظار په هره لاره کو ما به دې ته هر وخت انتظار په هره لاره کو نن چې مازدیګر شو نو پتنګه کوڅه ګیره شوه مننه غوږ شئ توجه غواړم هغې چې زه لیدلی یم نو یو هفته پې تېره شوه چې زه به ورته یاد یم که نه زما خو هېره شوه او ما یې د ناروغې تپوس وکړلې چې څنګه ده کشرې خور یې وویلې چې ستا په عشق کې ډېره شوه او ما به دې ته هر وخت انتظار په هره لاره کو نن چې مازدیګر شو نو پتنګه کوڅه ګیره شوه غزل ده چې یادونه لیوني دي که غمونه لیوني دي یادونه لیوني دي که غمونه لیوني دي چې جدا جدا تېرېږي دا وختونه لیوني دي او مخې ته مې مه راځه په تا به مین شوی مخې ته مې مه راځه په تا به مین شوی ځکه درته وایم چې دا زړونه لیوني دي او ساقي دا میخانه ده که حجره د عاشقانو ساقي دا میخانه ده که حجره د عاشقانو شراب دې پکې مست دي که جامونه لیوني دي او د زلفو له تارونو یې کمسیده جوړه کړې د زلفو له تارونو یې کمسیده جوړه کړې دا زه یې لیونی کړم که تارونه لیوني دي او نعمان هغې ټوله شپه جړلي سلګو کې نعمان هغې ټوله شپه جړلي سلګو کې غزل دې لیونی و که شعرونه لیوني دي یو درې شعر ورته بیا وایم د نفرت داغ راله ژوند باندې مدام ولګو د نفرت داغ راله ژوند باندې مدام ولګو نن راله یار چا لیلا باندې الزام ولګو او رقیب ظالم مې په عزت چکونه ډېرو لګول رقیب ظالم مې په عزت چکونه ډېرو لګول خدا یو چکې جوړ د اوسپنې په جام ولګاو او د خپلې مینې په مزو بس دغه پوه شم چې د خپلې مینې په مزو بس دغه پوه شم چې هغې سنګل باندې مې سر چې په ماښام ولګاو او ورپسې غزل ده چې ما ورسره مینه او خواري وکړه ما ورسره مینه او خواري وکړه هغې را سره ډېره غداري وکړه ما ویل که ما سره دا مینه کوي ځکه مې دعا مینت جاري وکړه او ما ورسره ژوند د پښتنو کوو هغې را سره لاره بازاري وکړه ما ورسره ژوند د پښتنو کوو هغې را سره لاره بازاري وکړه ملګرو هېڅ مې دې څه جوړ نه کړل هسې مې بلا مو د یاري وکړه او نعمانه څه به وایي قیامت پر ورځ نعمانه څه به وایي قیامت پر ورځ چې ویې وښیه تا څه کارګزاري وکړه والسلام ډېر خو د نعمان نه پس مقاعد مخلص له بلنه ورکوو د تسکین